لا جناح علیکم نشتے گناہ علیکم پتا سو باندے ان طلقتم النساء کچرت تاسو طلاق کئی خزیخ پلے ما لم تمسوهن چی تاسو نوی مسکڑی غوی لرا ما لم تمسوهن چی تاسو ورطا لاس نی لگولے چی تاسو نئی رسیدلی دویتا یعنی تاسو دیتا تجشیوی نئی ما لم تمسوهن ترسو چی تاسو نوی مسکڑی غوی لرا ان طلقتم النساء قد طلاقی کئی خزی تاسو ما لم تمسوهن اغا چی تاسو لاس نیوی لگولے دویتا او تفریزو لہن یا نیوی مقرر کڑے تاسو لہن دوی دا پارا فریزتن سمہر مقررول متعوهن سامان ورکی دویتا فائدہ ورکی دویتا فائدہ ورکی دویتا متا ورکی دویتا علی الموسی و مالدار بانے قدرہو دا غد مالدار پندازہ دا وعلی المقتر و غریب باندے قدرہو دا غد غریبی پندازہ متاعن دا سامان دے بالمعروف دا شریعت موافقو متان دا سامان ورکولی دا فائدے ورکولی بالمعروف پخست طریقہ باندے حقا دا طریقہ لازم دا علی المحسنین پا احسان کون کو باندے پا نیکان خلق کو باندے وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ کچھے تاسو طلاق ورکی دے خزتا من قبل مخی دینان تمسوهن چی تاسو یوزی شویئی دوی سرا وَإِن طَلَّقْتُمُوهُنَّ کچھے طلاق ورکتا سو دویتا من قبل مخی انت مسوهن دا لاس لگول استاسونا مخی دا مسکول استاسو دوی لرا من قبل پخوا داغنا مخی داغنا انت مسوهن چیو زیشیوی تاسو دوی سرا وقت فرست مو تاسو مقرر کردے دے لہن دوی دا فارا فرزتن سمہر سمقرر اول نصفو نو نیم لازم دے نیم اغا مہر لازم دے ما فرستم چی تاسو مقرر کرے دے اللہ یافونا مگر دا چے معاف کی دا خزے این یافونا مگر کا معافیو کی دا زنانا او یافو اللذی یا معاف کی اغا سڑے بیدہی چی دا اغا پلاس کے عقدت النکاح بیدہی چی دا پلاس کے عقدت النکاح غٹا دا نکاح دا چی دا نکاح گانڈا غٹا دا پلاس کے دا او یافو اللذی یا معافیو کی اغا سڑے بیدہی چی دا اغا پلاس کے عقدت النکاح غٹا دا نکاح دا اوان تافو او دا چی تاسو معافیو کئی اقرب للتقوی دا دیر نزدید تقوی تا ولا تنسوا الفضل میروی اغا احسان میروی اغا احسان بینکم پخپل منس کی ان اللہ بیشک اللہ ترا چے بما پاسبانے تعملونا تاسو عمل کوئی بصیر لدن کے ذات تے حافظو حفاظت کوئی علی الصلوات پا منزن باندے والصلاة الوسطى او خاص پا منزنی باندے نمازی گر حافظو ساتن کوئی خیال ساتی فکر کوئی علی الصلوات پا طول منزن باندے والصلاة الوسطى او پا منزنی باندے مازی گر غورا وقومو ادری گئی اللہ تا
وقوموا لله ادرگ اللہ تا قانتین تابدار پا ادب سرا قانتین اجزی کون کی تابدار فین خفتم نو کچرت یری گئے تاسو کیری دی تاسو فرجالن نو مسکوی رجالن پیدل و رکبانن یا پسور لئی باندے فین خفتم کیری دی تاسو دشمن نا نو مسکوی فرجالن پیدل او رکبانن یا پسور لئی باندے فیضا من تم کل جتاسو پا امن شئی فذکر اللہ یادوی اللہ یادوی کما علمکم لکسنگ چه خودن کرلتاسو تا ما لم تکونو تعلمون دا اغس چه تاسو پی نپوی دی وعلمکم خودن کرلتاسو تا ما دا اغس لم تکونو تعلمون چه تاسو پی نپوی دی والذین آکسان یتوفون چمرشی منکم تاسونا ویزرون ازواجنو پریدی خزی پریدی بیبیانی پریدی خزی وصیتن وصیت دے لازواجهم د پاره د خذ خپلو متان د خرچي ورکولو متان د فائدې ورکولو ال الحول د یو کال پورې غیر اخراج نچو باسل لدی غیر اخراج نچي او باسل لدی غیر اخراج ندی او بس یاد دوی او باسل ندی فین خرجنا واسکچر دوی په خپل باندې وته فلا جن علیکم نشری گناہ پتا سو باندې فیما پاسو کې فعلنا چې دوی وکړو فی انفسنا فزانو خپلو کې معروف د نیک کار معروف د نیک کار په نیکه طریقہ والله تعالی عزیز حکیم زور اور دے حکمت والے وللمطلقات او د طلاق شو خذو د پارا متاع سامان ورکولی بالمعروف د شریعت مطابق فائدې ورکولی د شریعت مطابق حقا دا لازم ده علی المتقین کو متقیان باندې کذالک دارنګ یبین الله بیانوی اللہ تعالی لکم تاسو تا صفا بیانی تاسو تا آیاتی آیاتون اخپل حکمون اخپل لعلکم تاقلون دیر پاچ تاسو دا قلنا کاروالی